ګورالې زده کوونکو ستړي مشه یو ځل بیا زه محفظ الله اقبالي ستاسو په درانه چوپړ کې یم ګرانو زده کوونکو خدای دې وکړي چې روغ اوسئ زموږ او تاسې د تیر لوست د ریاضي د څلورم فورم د سوالونو په پوښتنې وې چې په هغه موږ تاسې حل کړي د نن ورځې دپاره موږ تاسې د هماغې پوښتنې په دوام سره پیل کوو په پوښتنو په حل باندې چې موږ او تاسې په تیر لوست کې تر اووه دېرشمې پوښتنې پورې پوښتنې حل کړې نن په اته دېرشمه پوښتنه باندې پیل کوو راځو اته دېرشمې پوښتنې ته داسې پوښتل شوې ده چې اته دېرشمه پوښتنه په اته دېرشمه پوښتنه کې راغلي دي د قسمي کسرونه یعنې اکس جمع پنځه اکس مربع پر اکس جمع پنځه پر اکس مربع جمع اکس مساوي له څو سره دي یعنې د دې قسمي کسرونه مساوي له څو سره دي راکړی دی چې اکس جمع پنځه پر اکس مربع جمع اکس جمع اکس د دې قسمي کسرونه مساوي له څو سره دي لومړی ځواب یې دې ته ورکړی دی چې لیکلی دي اے جمع بی پر اکس جمع یو دویم ځواب ورکړی دی دې ته اکس جمع بی اکس پر اکس جمع یو دریم ځواب ورکړی اے پر اکس جمع بی پر اکس جمع یو او څلورم ځواب ورکړی دی اے منفی بی اکس پر اکس جمع یو دا څلور ځوابونه موږ تاسو ته راکړي وای د دې قسمي کسرونه عبارت دي له دې څخه یعنې د دغې کسر راکړی وي دا قسمي کسرونه دي موږ تاسې حل په حل باندې پیل کوو لیکمه چې لومړی سوال لیکم حل اکس جمع پنځه پر اکس مربع جمع اکس دا مساوي کیږي اکس جمع پنځه پر دیکې اکس مشترک نیسو یا ګډ اکس جمع یو پاتې کیږي دا مساوي کیږي د دې د قسمي کسرونو د لیکلې دپاره چې موږ داسې ولیکو نو داسې لیکو چې اکس جمع پنځه پر اکس ضرب د اکس جمع یو دلته ګورو خشکې نو لیکو چې توان یو دی لیکو اے پر اکس جمع بل لیکو بی پر دلته د اکس توان یو دی اکس جمع یو نو د دې دپاره زموږ او تاسې قسمي کسر اے پر اکس یعنې د دې برخې دا دي که چېرته دا جمع کوم مساوي د دې سره کیږي نو د دې ځواب دپاره موږ تاسې په پورتني ځوابونو کې ګورو چې لومړی ځواب نه دی دویم نه دی نو دریم ځواب زموږ تاسې دپاره سم دی تاسو ته چې ځواب راکړی په دې ځوابونو کې دریم ځواب سم دی په نهه دېرشمه پوښتنه کې داسې راغلی دی چې که چیرې د یوې بیضوي کوچنی قطر سره مختصات یې منفي نهه او صفر او عین المقرضیت یعنې ای مساوي اته اتیا تحت جذر پر څو پر دیارلس وي نو د بیضوي معادله عبارت ده له لاندې قیمتونه یې ورکړي کله چې قیمتونه یې ورکړي دي لاندې موږ تاسې ګورو د هغې دپاره پرې کار کوو ښه لیکلی دي که چېرته د نهه دېرشمه پوښتنه د بیضوي د کوچني قطر مختصات منفي نهه او صفر اوسي بلې هم بي نهه صفر اوسي
او عین المرکزه تی اتات یا تحت جزر پر دیارلس دا قیمتونه موږ او تاسو سره کړی دي وای د دې بیزوی معادله عبارت ده چې څه ده د بیزوی د معادلې د پیدا کول د پاره چې موږ او تاسو لومړی په حل باندې پایل وکړو دا غي نه وړاندې چې کو د دې ځوابونه لیکو لومړی ځواب راکړی راته چې x مربع پر یو اتیا x مربع پر یو اتیا جمع y مربع پر یو سلو نه شپېته مساوي کېږي د یو سره دویم ځواب راکړی دی چې x مربع پر اتاتیا جمع y مربع پر یو سلو نه شپېته مساوي کېږي د یو سره دی دی دویم ځواب دریم ځواب موږ او تاسو سره کړی دی دریم ځواب لیکلی دی چې x مربع پر یو اتیا منفی y مربع پر یو سلو نه شپېته مساوي کېږي د یو سره او څلورم ځواب یې ورکړی دی چې x مربع پر یو سلو نه شپېته یو سلو نه شپېته جمع y مربع پر اته اتیا وای مربع پر اته اتیا او دا مساوي کېږي د یو سره موږ او تاسو ته دا څلور ځوابونه د دې پوښتنې دپاره راکړي دي که چېرته د بیزوي کوچني قطر مثلا منفي نه او نه اوسي که دلته موږ ګورو د ایکس په محور باندې شتون لري ده نو عین مرکزیت یې اته اتیا پر دیارلس اوسي اته اتیا جزر پر دیارلس اوسي نو تاسو اصلي معادله لاسته راوړي یعنې دې الهانې څخه کم یوه معادله د دې قیمت دپاره ده نو د دې د حل دپاره چې موږ او تاسو کار کوو لیکو چې حل د حل د لاسته راوړلو دپاره موږ او تاسو د دې راکړل شوي قیمتو څخه پوهیږو مثلا لیکلی دي چې بیزبر منفي نه او صفر او چې صفر نو دا مساوي کېږي لکه چې بیزبر منفي بی او صفر په دې شکل راځي یعنې یوه نقطه بله چې راځي موږ او تاسو ته بی دا نه او صفر یعنی بی بی او صفر په دې شکل باندې نو د دې ځای نه چې موږ او تاسو ګورو د بی قیمت څو دی د بی قیمت مساوي نه سره دی کله چې موږ او تاسو د دې قیمتونو د لیکل دپاره نو د دې ځای نه بی مساوي د څو سره شو نه سره همدارنګه عین المرکزیت موږ او تاسو ته راکړی چې دا مساوي کېږي ای مساوي کېږي اته اتیا پر تحت جزر پر دیارلس بل چې موږ تاسو ته اړین دی د معادلې د کتلو دپاره موږ ته د ای مربع قیمت مهم دی چې موږ او تاسو یې راوړو یا د ای قیمت لاسته راوړو د ای قیمت د لاسته راوړلو دپاره نو موږ تاسو څه کوو نو د دې رابطې څخه ګټه اخلو چې ای مساوي کېږي یو منفي بی مربع پر ای مربع د دې رابطې څخه ګټه اخلو د دې رابطې څخه ګټه اخلو دا قیمتونه پکې وزه کوو د چه قیمت لاسته راوړو د ای مربع قیمت لاسته راوړو نو د ای مربع قیمت د لاسته راوړلو دپاره موږ او تاسو څه کوو لیکو قیمت پکې وزه کوو نو دا مساوي کېږي یو په خپله لیکو منفي بی مربع قیمت چې بی مربع کو د څو راسي نه نه چې مربع شي نه په نو کې یو اتی پر ای مربع ای مربع په خپله لیکو ښه دا قیمت موږ او تاسو ته لاسته راغی د دې قیمت د لاسته راوړلو په خاطر چې دا قیمت موږ او تاسو ته لاسته راغی د ای قیمت لیکو ای قیمت موږ د څو راکړی دی اته اتیا اته اتیا تحت جزر پر دیارلس مساوي کېږي نو قیمت دا خپل بل لرو چې یو منفي یو اتیا پر ای مربع
د مساوات دواړه خوې مربه کو د مساوات دواړه خوې مربه کو تر څو کولې شو چې د جزر څخه خلاص شي نو د سلیکم چې دا مربه او دا هم مربه دلته چې دا مربه کو د دې سره اختصاریږي دلته چې دا مربه شو د اختصاریږي او دا مربه کیږي نو د دې نتیجه کیږي چې اته ته پر یو سلو نه هشپته یو سلو دیارلس چې مربع کو یو سلو نه هشپته دا مساوي کیږي یو منفی یو اتیا پر څو باندې ا مربع باندې ا مربع باندې که چیرته موږ نورم دی انکشاف ورکو دا مساوي کیږي یعنې نتیجه کیږي دا د مساوات نه دی خوراړو دا هغه خواته لګو لیکدو کله چې دا د دې خواته راړو هغه خواته لګو لیکو چې یو اتیا پر ا مربع مساوي کیږي د څو سره ها اخواته دا قیمت اوړي کله چې اخواته واوړي دا قیمت یو په خپل لیکو یو منفی اتاتیا پر یو سلو نه شپیت باندې داسې قیمت لاسته راځي نو په دې ځای کې موږ تاسې د مخرج مشترک ورته نه شپیت نیسو نو لیکو چې یو اتیا پر ا مربع مساوي کیږي مخرج مشترک چې ورته ونیسو یو سلو نه شپیت خو له یو سلو نه شپیت منفی اتاتی دا مساوي کیږي د ځین نتیجه کیږي چې یو اتیا پر ا مربع یو اتیا پر ا مربع چې په دې ځای کې قیمت لاسته راغلی نو د دې په اساس باندې دا لیکو چې دا مساوي کیږي د څو سره یو سلو نه شپیت په خپله لیکو د نهو نه چې اته لاړ شي یو او د شپاړسو نه چې اته لاړ شي اته نو قیمت څو راغی لاسته یو اتیا پر یو سلو نه شپیت کاترا په یو اتیاو کې په یو اتیاو تقسیم کو او دا کسر سرچپه کو نو دې ځین نتیجه کیږي چې چی لاسته راځي چې ا مربع مساوي کیږي د یو سلو نه شپیتو سره نو پس موږ ته د ا مربع قیمت هم لاسته راغی کله مربع څخه وباسو نو ا مساوي کیږي دیارلس سره ا مساوي کیږي دیارلس سره نو موږ او تاسې د دې قیمت د وزه کول لپاره موږ او تاسې لرو چې وای مربع پر ا مربع وای مربع پر ا مربع لرو اصلي قیمت د معادلې دسې دی چې وای مربع پر ا مربع جمع اکس مربع پر بی مربع او دا مساوي کیږي د چیش سره د یو سره کله چې دا قیمتونه موږ ولرو اکس هم لرو وای هم لرو نو دا قیمتونه وزه کړو خو اصلي معادله موږ ته لاسته راځي چې اصلي معادله وای مربع پر ا ا مربع قیمت څو دی یو سلو نه شپیت یو سلو نه شپیت جمع اکس مربع پر بی مربع بی قیمت داده بی چې مربع کو څو کیږي نه خپلو کې یو دی او دا مساوي کیږي د یو سره نو موږ او تاسې معادله چې لاسته راځي دا زموږ او تاسې معادله ده چې د دې قیمتونو په اساس لاسته راغلی اوس تاسو د دې معادلې وګورئ چې پورتنۍ معادلو کې کوم یو ځواب دی اکس مربع پر یو اتیا دلته هم لرو اکس مربع پر یو اتیا وای مربع پر یو سلو نه شپیت دلته هم لرو نو لومړنی ځواب زموږ او تاسې څه دی سم دی نو وایو چې لومړنی ځواب چې موږ او تاسې راغلی دی زموږ لومړنی ځواب سم دی ګوره لیکلی دی څلوېښتمه پوښتنه څلوېښتمه پوښتنه داسې معادله یې راکړې ده چې سیستم دی د معادلې ساین د اکس ضرب د ساین د وای مساوي کیږي د یو سره په دویم پړاو کې لیکلی دی چې اکس جمع وای مساوي کیږي د اوبخۍ مساوي کیږي د پای سره دا معادله یې راکړې وای د اکس وای قیمت مساوي له څو سره دی د اکس وای قیمت مساوي له څو سره دی لومړی ځواب یې راکړې موږ تاسو ته چې اکس مساوي وای او دا مساوي کیږي
پای پر درې دویم جواب موږ تاسو ته راکړی دی په دویم جواب کې داسې ورکړی دی چې ایکس وای مساوي کیږي ایکس د وای مساوي کیږي یعنی دواړو ته یو قیمت ورکړی پای پر شپږ پای پر شپږ دریم جواب ورکړی دی چې ایکس مساوي وای او دا مساوي کیږي پای پر دوه پای پر دوه او څلورم جواب مساوي کیږي پای پر څلور موږ تاسو ته دا قیمتونه راکړي دي د دې قیمتونه چې موږ تاسو ته راکړي دي د دې معادلې وی حل عبارت دغه قیمتونو څخه دی د حل لپاره موږ تاسو لیکو چې حل ګورې ګولالې زده کوونکو که موږ او تاسو ګورو په ډېر اسانۍ سره هم پوهېدلی شو چې ووایو که چیرته په لنډ ډول داسې ګورو دا قیمتونه دلته وضع کړو هم کولی شو چې د معادلې دپاره حل سیستم یعنی لاسته راوړو او که لنډ ځواب یې لاسته راوړو موږ او تاسو دلته وګورو هم په دې شکل هم کولی شو چې د ایکس وای دواړه قیمتونه سره برابر دي نو دلته که دغې معادلې نه ګټه واخلو ایکس جمع وای مساوي کیږي پای سره کله چې ایکس جمع وای پای شروع نو دلته ایکس مساوي کیږي پای منفی وای نو د ایکس قیمت موږ ته څو لاسته راغی د ایکس قیمت موږ تاسو ته لاسته راغی ایکس مساوي کیږي پای منفی وای نو دلته تاسو ګورئ که چیرته موږ درې پر ایکس ته وای ته چې دا دواړه سره برابر دي که چیرته دواړه سره برابر تیار راکړل شوي په ځوابونو کې د ځوابونو د اسانتیا دپاره چې موږ او تاسو دا کار وکړو د ځوابونو د اسانتیا دپاره چې ایکس وای برابر دي په لنډ ډول یې ځواب لاسته راوړو دا چې ټول مساوي راکړي اول ځواب ته ګورو نو دا لیکو چې ایکس مساوي دو خپله راکړي ایکس مساوي وای ایکس مساوي وای ایکس مساوي وای ایکس مساوي نو ایکس مساوي وای سره دی که دا په دې معادله کې وځکو ایکس جمع ایکس مساوي کیږي د پای سره نو دوه ایکس مساوي کیږي پای نو x مساوي شو د چې سره پای پر دوه یعنی دا لنډه طریقه ده چې موږ تاسو د جواب نه څنګه کولی شو لنډ ځواب ته ورسیږو نو x دا مساوي نو دلته دې ته قیمت لیکم چې دا مساوي د څو سره شو x مساوي دا شو او دلته هم موږ تاسو لیکلی چې y مساوي x ده نو قیمت راغی پای پر دوه پای پر دوه په پورتنۍ معادله کې ګورو په ځوابونو کې چې کوم یو قیمت دی نو موږ وایو چې دریم ځواب سم دریم ځواب چې موږ تاسو ته راکړل شوی دا دریم ځواب چې موږ تاسو لپاره سم دی راځو بلې پوښتنې ته بله پوښتنه یې موږ تاسو ته راکړې ده چې انتیګرال د یو مین انتیګرال دی لیکلي انتیګرال ده چې پاسنۍ سرحد شپږ پای پر اتلس دی او لاندنۍ سرحد یې پای پر درې دی ضرب د کوسین د ایکس ضرب ډي ایکس مساوي له څو سره دی داسې پوښتنه پوښتل شوې ده چې یو څلوېښتمه پوښتنه لیکلي انتیګرال ده شپږ پای پر اتلس او پای پر درې کوساین د ایکس ضرب د ډي ایکس مساوي د څو سره دی لومړی ځواب موږ تاسو ته راکړی لومړی ځواب کې لیکلی دی چې صفر دویم ځواب یې راکړی دی راته لیکلی دی دوه تحت جذر پر دوه دوه تحت جذر پر دوه باندې او دریم ځواب یې راکړی راته چې یو او څلورم ځواب یې راکړی درې تحت جذر درې تحت جذر په دوه درې تحت جذر په دوه موږ تاسو ته داسې پوښتنه راکړل شوې ده چې انتګرال ده چې پاسنۍ سرحد یې شپږ پر اتلس دی او لاندنۍ سرحد یې پای پر درې کوساین د ایکس ضرب ډي ایکس مساوي له څو سره کیږي نو دا چې مین انتګرال دی نو ثابت قیمتونه موږ تاسو ته راکړل شوي دي چې لومړی صفر دویم دوه تحت جذر پر دوه دریم یو او څلورم درې تحت جذر پر دوه راځو په حل باندې پیل کوو لیکو حل لیکم انتګرال ده شپږ پای پر اتلس
pai par 3 cosine de x zart dx. Da, mă să vikigi. Guri, când am gătit sarcu, eu pășpagu kishpag, au 3 pășpagu kiatalas, nu razi? Pai par 3. La îndenia sarhadi ham. Pai par 3. Cosine de x zart dx. Gure, kadi pukhtani manga di halat te guru manga ta se dase lusti di ka cherta integral da sarhatuna yani sar barabar ve integral a tar a puri fx ta bi zarb dx masavi de chisara da de sifar sarada masavi de sifar sarada nu de di qaydi par asas bani kal ta manga ur pasane aw landane sar dwara barabar da نو مستقیمن محاسبه ته نور ارتیا نشته چې موږ تاسو محاسبه وکوي هم دلته لیکو چې دا مساوی دي 0 سره ده د 0 سره نو زموږ تاسو جواب څورغه 0 موږ تاسو جواب 0 لاسته راغی نو موږ ګورو پورتنی جوابونه کې لومړی جواب زموږ تاسو سم دی نو وایي چې لومړی جواب زموږ تاسو سم دی په دوه څلوختمه پوښتنه کې لیکل شوی دی د منحنی وای مساوي کیږي څلور منفي څلور اکس مربع منحنی په وسیله چې د اکس محور سره